سلامونه وخت په خیر او ستړي مشئ د CCNA مکملې برنامې ته ښه راغلاست. زه عادل سادات یم او تاسې فی الحال د ټیکجیني یوټیوب چینل تعقیبوئ. په تیر درس کې موږ تاسې د اکسس لیست په تیوري باندې غږېدلي وو، په هغې کې مو سټانډرډ اکسس لیست لوستی و. نن راځو د هماغه اکسس لیست اړوند په پاکټ ټریسر کې پراکټیکل لاب مخکې وړو چې څنګه کولی شو چې یو سپیسیفیک آی پی په یو نیټورک باندې بلاک کړو، څنګه کولی شو چې یو سپیسیفیک آی پی یا یو رینج څنګه کړو، یو نیټورک ته الو کړو. صحیح ده. او همدارنګه ان باونډ آن باونډ انټرفیس مو لوستی و چې دا چې دلته مو تیوري کې تاته ښودلی و. نو راځم اوس درته همدلته په پاکټ ټریسر کې پراکټیکل ښایم. نو غوږ شه، اوس راځو چې اکسس لیست څه شی دی. صحیح ده. ښه، اکسس لیست خو مو لوستی و چې څه شی دی. اکسس کنټرول لیست د فلټریشن لپاره کارول کیږي. صحیح ده. سکیوریټۍ کې ډېر مهم دی سکیوریټۍ لپاره، او هغه نیټورک کې چې سکیوریټي نه وي نو تاسو ته ما وویل هغه په هېڅ نه دی حساب. اوس راځو اکسس لیست. اکسس لیست چې مونږ کنفیګر کوو، ګورئ په لیب کې مونږ زیاتره پیژندنه نه کوو چې یاره دا شی دی دا شی دی. په لیب کې به مونږ څه شی کوو، هماغه څه چې مو ویلي دي هغه به پراکټیکل امپلیمنټ کوو. صحیح ده. پراکټیکل به یې مخکې وړو. په لیب کې مونږ داسې نه کوو چې یاره اکسس لیست دا دی، دا یې ډولونه دي، دا داسې کار کوي. نه، هغه مې په تیوري کې درته لوستي دي. کولی شئ تاسو تیوري ویډیو تعقیب کړئ، له هغې نه وروسته راشئ او اکسس لیست دغه لیب را سره څنګه کړئ تعقیب کړئ. ښه، اکسس لیست یا اکسس کنټرول لیست. د اکسس لیست د کنفیګر کولو لپاره به تاسې لومړی څه شی کوئ؟ اکسس لیست به ډیفاین کوئ. صحیح ده. د ډیفاین کولو څخه مخکې تاسو باید خپل راوټر سپیسیفیک معلوم کړئ، سلیکټ کړئ. او تاسو ته ما ویلي چې سیسکو وایي چې باید هغه راوټر سلیکټ کړو چې کوم ډیسټینیشن ته نږدې، سورس ته نه ډیسټینیشن ته. دا زموږ سورس دی او دغه د 10 نیټورک زموږ ډیسټینیشن دی. نو موږ به په دې راوټر باندې چې کوو اکسس لیست کنفیګر کوو. صحیح ده. نو د دې لپاره به زه دې راوټر ته لومړی اکسس لیست ډیفاین کوم. صحیح ده. ورپېژنم به. نو راځو چې کوم کمانډ باندې. ښه، مخکې له دې نه زه به یو یادونه درته وکړم چې په دې ټول نیټورک کې ما OSPF څنګه دی already رن کړی دی. صحیح ده. I have run it the OSPF already in this topology. okay، ما already په دغه باندې OSPF څنګه دی رن کړی دی. تاسې کولی شئ چې په OSPF په رن کړئ، انټرفیسونو ته IP ادرسز اساین کړئ، لکه څرنګه چې په مخکې درسونو کې درته ویلي دي هغه تعقیب کړئ. او که ته مشکل پکې اوسي نو د انټرفیسونو ته IP ادرس اساین کول دومره سخت کار نه دی. او OSPF مو څو ځل درته ویل چې څنګه کولی شو چې دا په یو راوټر باندې څنګه کړو، رن کړو. لوپ بیک IP ادرس مو هم ورته ورکړی دی انټرفیسونو ته. صحیح ده. انټرفیسز د لوپ بیک انټرفیس ته، البته انټرفیسونو ته نه. نو راځو زه خپل هغه له راځم راوټر ته، او دا مونږ سره څه شی دی؟ راوټر دی. سویچ خو به نه سویچ نه دی. صحیح ده. نو دا راوټر دی او دې ته زه څه شی کوم؟ اکسس لیست ډیفاین کوم. زه به لاړ شم کنفټي له، او تاسو ته مو ویلي چې د سټانډرډ اکسس لیست د کنفیګریشن لپاره مونږ کوم کمانډ لوستی چې اکسس، او له هغې نه وروسته به مونږ تاسو کوېشن مارک څخه استفاده کوو. یار څړانده خو نه یو. اکسس لیست به ورته ولیکي او ما درته وویل چې د سټانډرډ اکسس لیست رینج د څومره نه 1 نه تر 9 نوي پورې دی. صحیح ده. نو زه به ورته ورکړم 1. صحیح ده. بیا به ورته ولیکم کوېشن مارک. صحیح ده. بیا راته وایي چې ډینی ورکړې، پرمیټ ورکړې، ریمارک ورکړې. ریمارک یو ډسکرپشن ورکول کیږي. صحیح ده. یا یو کمنټ ورکول کیږي، خو مهمه نه ده. صحیح ده. زه ورته یم ډینی. صحیح ده. ډي به ورته ولیکي ډینی. صحیح ده. له هغې نه وروسته بیا کوېشن مارک ورته ورکوم. راته وایي چې IP ادرس ورکړه. صحیح ده. ABCD مطلب ادرس ټو مچ، هغه ادرس ورکړه چې مچ وي. any host. صحیح ده. any ورکولی شي، IP ادرس ورکولی شي، همدارنګه هوسټ کمانډ هم دی پسې ورکولی شي. تاسو ته ما ویلي دغه درې کمانډونه مې درته سیم ویلي چې یو ډول کار کوي. صحیح ده. په تیوري کې نو ډینی زه ورته ورکوم او زه ورته یم چې دغه څنګه وکړه، دغه نیټورک دغه PC چې کوم دی دا دی زما دغه دې خوا چې کوم نیټورک دی دا د پینګ نږدې مطلب اکسس یا لاسرسی ورته ونه لري. نو دلته وګورئ زه ورله همدا IP ورکوم، خو مخکې له دې نه زه راځم چې آیا دا پینګ کولی شي که نه. صحیح ده.
نو 10.0.0.1 د دې نه مې دغه پی سي پینګ کولی شي که نه. نو اوس راځم اکسس لیست په کنفیګر کوم. ډینی ورته هم ډینی یې کړه، مطلب اجازه وله مه ورکوه. کوم یو آی پی کوم یو پی سي ده 20.0.0.0.1 که دا ته ډایرکټ انټر کړې هم څه خبره نشته. که ته ویلکل ماسک ورته ورکړې 0.0.0.0 هم کو دغسې ویلکل ماسک تا ورته ورکړه نو هم څه خبره نشته. یوه خبره ده صحیح ده. د دې نه هدف څه شی دی؟ دې نه هدف تاسو ته مو وویل چې 0 نه مطلب دا دی چې کیری اباوټ، مطلب د په دې هکله فکر وکړه، مطلب فکر په داسې وکړه چې ډینی یې کړه. او که چېرته دې دلته 255 ورکړه، 255 نه مطلب دا دی چې په دې وروستي رینج کې د 1 نه تر 255 پورې ادرس یې څنګه دی الو کړه. نو نه زه ورته یم چې دا ډینی کړه. صحیح ده. زه ورته یم نه دا کار صحیح نه دی، انټر مې کړه. نو دلته اوس څنګه وشو؟ دې راوټر ته ما اکسس لیست ډیفاین کړه او دا آی پی ادرس مې ورته ډیفاین کړه. صحیح. اوس تاسو ته ما ویلي چې اکسس لیست موږ سره سیکوینشلی کار کوي. هغه لومړی مخکې وړي چې کوم لومړی مخې له راشي. خو بیا مې ورته بله خبرې کړې وه سمپلیسټي ډینی امپلیسټي ډینی. صحیح ده. په دې مې درته هم خبره کړې وه که چېرته زه اوس اکسس لیست 1 او هغې نه وروسته اینې زه ور نه کړم، پرمیټ اینې ور نه کړم، همداسې پرېږدم، نو امپلیسټي ډینی په دې باندې رن کېږي. مطلب چې همدغه به ډینی. صحیح ده. نور به څنګه کوي؟ د دې برعکس معکوس به کار کوي. صحیح ده. مطلب یوازې اکسس لیست به په دې باندې څنګه وي؟ مخکې وي. اوس راځو بل کمان چې دی موږ سره ورته یم چې نه داسې کار مه کوه. زه ورته یم چې یوازې همدغه دا ما سره ډینی کړه، نور څنګه کړه؟ پرمیټ کړه اکسس لیست 1 او ورته لیکم چې پرمیټ او څنګه ګوره پرمیټ څخه وروسته ته یو خاص آی پی ادرس هم ولا ورکولی شي. ګوره ادرس اینی هوسټ. نو ادرس که ته غواړې چې ورکړې چې دا ډینی کړه، خو دا یوازې سپیسیفیک آی پی ادرس څنګه کړه ما ته الو کړه. کله چې د هغه انټر کړه ما هغه یو ادرس بالوي، نور څنګه په دې طرف چې هر یو پیکټ راځي څنګه وي ډاون به وي، ځکه دا په سیکوینس باندې کار کوي. نو زه ورته یم پرمیټ څه شی اینی او بیا ورله کوېشن مارک ورکوم CR مطلب کمپلیټ. انټر مې کړه. دا خو اوس ترسره شو او دې راوټر ته مو څه شی وویله؟ اکسس لیست مو ورته ډیفاین کړه. صحیح ده. اوس معلومه نه شوه چې په دې انټرفیس باندې تا ډیفاین کړه، په دې انټرفیس باندې. اوس راځو زه ورته لیکم چې انټرفیس دویم سټپ دا دی چې په انټرفیس باندې به ته څنګه کې دغه اکسس لیست الو کې انټرفیس ګیګا ایترنیټ 0/0. صحیح ده. نو بیا موږ سره کمانډو آی پی اکسس ګروپ موږ سره کوم یو 1 بیا ولا څنګه ورکو کوېشن مارک ولا ورکو. نو دلته تاسو وګوره ان باوند او اوټ باوند. صحیح ده. هدف لدې نه څه شی دی چې ان باوند کدی ورکه اکسس لیست په دې باندې کنفیګر شي کله چې پکټ ورته ان کیږي. که اوټ باوند دی ولا ورکه نو اکسس لیست به په دې انټرفیس باندې کنفیګر شي کله چې پکټ ورته څنګه کیږي ورڅخه اوټ کیږي. نو زه ولا ان باوند ځکه ورکوم، اوټ باوند ځکه نه ولا ورکوم چې دا ټرافیک به داسې اول راځي بیا به داسې ځي دې ځي له به راځي بیا به دا ځواب ورکوي او له دې ځي نه به اوټ کیږي بیرته. نو دلته وګوره یو ځل لاړو بیا راغی. نو دلته د دې راوټر سی پی یو څنګه شو؟ ډېر پروسیسر زیات مصرف شو. که ان باوند ولا ورکړې دا پیکټ به داسې راځي څنګه چې دې ځي ته ان کیږي ډایرکټ به څنګه کیږي؟ سټاپ کیږي. نو زه ولا څه ورکوم؟ ان باوند. صحیح ده. کله چې مې دا ولا ورکړه بیا ولا بیا کوېشن مارک ورکوم چې نور خو به څه وینئ نه. نو دغه دوه کمانډونه وو. صحیح ده. آی پی اکسس ګروپ ان. صحیح ده. یا اوټ باوند چې هغه غوره خبره ده چې ان باوند ورکړي. او بل و موږ سره دلته مو پاس کنفیګر کا آی پی اکسس دا یو دی اکسس لیست ډینی ده او ډینی اکسس لیست پرمیټ اینی. صحیح ده. دا یو دی. نو همدغه دوه کمانډونه وو. د دې څخه تاسو کولی شئ چې اکسس لیست په دې کمانډونو په تور باندې څنګه کړئ؟ کنفیګر کړئ. ښه اوس راځم
له دې څخه دا پین کوم چې آیا اوس پین کیږي او که نه. څه وایي destination host unreachable. destination څنګه دی unreachable دی د دې طرف نه وګورئ. نو دا دی دلته request time out رالی. صحیح ده request time out. خبل موږ ورته کمانډ ورکولی چې یوازې اویا.0.0.1 څنګه سره کړه بلاک کړه ته ودرېږه دا خو بیا نه بلاک کړی زه ورته لیکم چې پینګ 10.0.0.1 چې د دې پی سي دا پی سي آی پی ادرس خو بیا موږ ته نه بلاک کړی نه دا یې را سره څنګه دی نه دی بلاک کړی. اوکې بل کمانډ چې دی دی موږ سره هغه دغه اکسس لیست زه ګورم. صحیح ده چې کنفیګر دی که نه مطلب ډسپلی کمانډ دی. صحیح ده زه به دې ځینې روزم او ورته کې لیکم چې شو اکسس لیست. دا د اکسس لیست څه شی دی هغه سیکوینس دی 20 10 او 20 ډینه هوست دا او د دوی ترمنځ چې کوم پیکټ میچ شوي دي هغه اته دانې دي. صحیح ده څلور د دې طرف نه او څلور چې بیرته د دې طرف نه. صحیح ده که چیرته زه بل پینګ واخلم او بیا دا وکړم صحیح ده نو دا به څنګه شي 14 له به لاړ شي او همدارنګه دا هم صحیح ده. نو دا و د اکسس لیست اړوند معلومات چې مې درته وړاندې کړه. که چیرته داسې و پرزن او پرزن زه به یو راوټر راوړم مهم هم نه ده چې اوس یې واخلم خو بیا زه دلته یو راوټر راوړم دا د دې سره کنیکټ کړم. ښه دلته خو نه کنفیګر کېږي دلته به بیا زه د دې انټرفیس راوړم خو زه په هر حال باندې زه وایم که چیرته دا راوټر د دې سره کنیکټ او دا راوټر د دې سره کنیکټ نو بیا تاسو څنګه چالو کړئ دا راوټر مطلب چې دا د دې سره کنیکټ صحیح ده او دې خو دا د دې سره کنیکټ بیا به څه کوئ بیا به داسې کوئ چې په دې په دغه انټرفیس چې کوم یو دی په دې باندې به څنګه کوئ اکسس لیست کنفیګر کوئ ځکه کیدای شي دا راوټر په دې طرف باندې داسې پیکټ فارورډ کړي یا شاید په دې طرف باندې پیکټ فارورډ کړي. نو بیا که چیرته تاسو په دې باندې کنفیګر کړئ یا په دې طرف مو کنفیګر کړئ نو دا حتما یو طرف باندې خپل پیکټ فارورډ کړئ بیا تاسو وکړئ داسې وکړئ چې په دې ځای باندې دا څنګه کړئ کنفیګر کړئ. نو دا اوس موږ ستاسې د نن ورځې د اکسس لیست او بیا د سټنډرډ اکسس لیست اړوند دا کنفیګریشن چې ما دلته ساده تاسو ته وړاندې کړ کوشش وکړئ چې زموږ د یوټیوب چینل د سره سبسکرایب کړئ لایک پرې وکړئ او کامنټ راته پرېږدئ چې کومه پوښتنه لرئ په دغه کې په بل لیکچر کې چې زه دلته ساده تاسو سره حاضرېږم تر هغې مو په له یاد ځان لار سپارم په دعاګانو کې مو تل یاد ساتئ. الله حافظ.